په امتیانو کې به تر لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی په امتیانو کې به تر لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي چې اولین هم اخرین ده پروردگار ته ډیر شیرین ده الله درود ور باندې وایې چې په نبیانو کې نیاز بینده چې اولین هم اخرین ده پروردگار ته ډیر شیرین ده الله درود ور باندې وایې چې په نبیانو کې نیاز بینده زده غزر دوستی لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی په امتیانو کې به تر لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول کائنات پر خلی ښکاری دا څومره زیات پر خلی ښکاری ستوري پړقا کوي ځلیږي هم نباتات پر خلی ښکاری ټول کائنات پر خلی ښکاری دا څومره زیات پر خلی ښکاری ستوري پړقا کوي ځلیږي هم نباتات پر خلی ښکاری کول جانان می قریشی لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی په امتیانو کې به تر لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی په امتیانو کې به تر لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی نبی ټول قومونو کې سیالي لرم زه امتی احمد خلی